بسم الله الرحمن الرحيم ستارت ترالما آل پروگرام تا اکسس سیریز تا وڈپیڈ منی ما کلک وک دا مت وڈپیڈ اوپن شو تیر لیکچر کی مو دا وڈپیڈ تیوری ویلی وا دی لیکچر کی با انشاء اللہ وڈپیڈ پریکٹیکل شروع کو کوشش بکو چی دا ویڈیو لنڈ کو او انفارمیشن پکی زیات وای دا غی برخی تا کوئک ایکسس ٹول بار وای او دی بٹن تا word paired button way the word paired button sai na dik mas rawal new di for example ta word paired click lo ko da urta ma uli ko zain for example da galikal dar se che for example ma pati ki kudi di for example da ma pati ki uli ko zain chi dara ta new ka ta barashi new ta ya control plus n ba press ki don't save save ke click ta da file save shi new page barata ra ki don't save mana da da chi da file ma save ko new rata ra ka کینسل کے دیکھ لکھ نہ بنی ادھر کی اور نہ بدا کلوز شی دم ڈونٹ سیف نیو رات رکھ اوپن اوپن شارٹ کٹ کنٹرول پلس او دے کلا چپ اوپن منی کلک کما نوزہ کولے شم چی ورڈ پیڈ سیف شوے فائل اوپن کما سیف سیف شارٹ کٹ کنٹرول پلس ایس دے زہ کولے شم چی دغا موجودہ فائل سیف کما فار ایزامپل نام اور تولی کما سیف منی کلک کما چیرتے سیف کے ڈیسکٹاپ سنو منی سیف کے فار ایگزامپل دینو مندی یس اما سیف کو وز غوار نیو دی رات راکی نیو منی کلک کتا تا اٹومیٹیکلی نیو در کی کو وز اوپن واخلی اوپن پاسا تا کولش جو مغا موجود فائل اوپن کی سیف از سیف از مانا در چتا س کولش پ ڈیرو ایکسٹنشن منی سیف کے شارٹ کٹ ایف 12 دے ایف 12 خود کی ایف 12 کار نہ کی ون ورڈ کی بیا کار پے سیو اس طرح لما دیکھ ما سر مختلف قسم ایکسٹینشنز دی ریچ ٹیکسٹ ڈاکومنٹ آر ٹی ایف دا خو خپل فارمیٹ دی کلچ تو سیو کلک کی یا دی منی کلک کی یو کار کی آفیس اوپن ایگزیمیل ڈاکومنٹ تک ولی شی چپ ون ورڈ فائل کی سیو کی دی منی کلک اوپن ڈاکومنٹ ٹیکس دا ہم یو بیل فارمیٹ دی تک ولی شی چپ دی فارمیٹ کی ہم سیو کی خودی کی بے بازی شیان ایکسیپٹیبل دی او بازی نی دی خدا ون ورڈ کڈیر خ ایکسپلین کی پلین ٹیکسٹ ڈاکومنٹ تے کولے شچ پر نوٹ پیڈ فائل کی سیف کی ادر فارمیٹس ادر فارمیٹ منی کوم کلک کدی کی بلا دنیا فارمیٹس مسئلہ تے موجود دی پرنٹ پرنٹ شارٹ کٹ کنٹرول پلس پی دے دیکھ مسر درے کمانڈز دی پرنٹ کوئک پرنٹ پرنٹ پری ویو مخ کلے دینا چتے یو فائل پرنٹ کی بای داغی پری ویو گوری پری مانا مخ کی ویو قتل پرنٹ پری ویو پرنٹ نہ مخ کی قتل زه غواړم چې په دې باندې کلیک کړم کله مې چې په دې باندې کلیک کړم زه کولای شم چې دا پیج مې وګورم چې آی ډی سره نمبر راځي کنه راځي د دا ټیکس به سم رسایس کې راځي هر څه ماته تخ کاری کلوز پرنٹ پریو باندې کوم کلیک کړم ماته ما کلوز شي نیکست او پریویس کار نه کوي زه کما سره اوس یو پیج دی دوا درې سلور پیج نه سره نشته چې نیکست پیج ته لاړ شي ټو پیجز پر شیټ دو پیج نه باندې شو کی اوس کما سره فلحال یو پیج دی 100% راته زوم کا فار ایگزامپل پیج سیټ اپ دلته هم موجود دی البته مشته پرنٹ دلته هم شته البته هم شته کوئک پرنٹ منی کوم کلک کو زنه پرنٹ پریویو ګورما نه پرنٹر سیټ کوم هیڅ هم نکوم کوئک پرنٹ منی کلک کوم ډایرکټ براته پرنٹ اوټ وزي پرنٹ منی کلک کوم کله مو چې په پرنٹ منی کلک کو نو تک ولا شي چلته تا پرنٹر سلیکټ کی یا فار ایگزامپل تاسو سره کوم نیټورک والا پرنٹر شیر شوی دی فانٹ پرنٹر منی کلک پریفرنس ته دې کتل شي چې فار ایگزامپل د کی لینڈسکیپ پروسر واړی پورټریټ لوسر واړی ایکس پی ایس ډاکومنټ اٹومیټیکلی اوپن ایکس پی ایس ډاکومنټ یوزینګ د ایکس پی ایس ویور تاسو په نوٹ پیډ کې هم ویلی دي فار ایگزامپل تاسو پرنٹ بٹن باندې کلک کړئ تاسو به دا فایل په ډیسکټاپ کې سیو شي پرنٹ کیږي نه سیمپل دا تا ته د پرنٹ یو ټیسټ ښایي ټیسټ یې درکړي صحیح ده آل ټول پرنٹ کې کنه پیجونه پرنٹ کې کوم کوم پیج پرنٹ کې 1, 4, 7, 10 صرف دغه پرنٹ کوم یا فار ایگزامپل 1 نواله تر 5 پورې پرنٹ کوم اول دویم دریم څلورم پنځم سو کاپی یعنی وباسي دا دې کې کار نه کوي ها دا به کم کې کار کوي د چکل ته خپل یو پرنټر انسټال کوم ځای نه به انسټال اے دا پرنټر نه دې ځنه هم انسټال ولا شي او یا که تاسو غواړئ چې نوٹ پیډ والا ویډیو وګورئ نوٹ پیډ والا ویډیو کې مکه تلاغه کې هم دا طریقه هودل شوی ده بس دارا غیره تا اوس تاسو کولی شئ چې کاپیانې هم ورته ورکړئ ټو کاپیانې اخلي تری کاپیانې اخلي کولیټ ون نه والا فایف پورې ون نه والا فایف پورې یعنې څلور ځلي که دې نه مو کلیک ایسته که اولې نه څلور کاپیانې دویمې نه څلور کاپیانې درېمې نه څلور کاپیانې صحیح شوه دې به پریفرنس هم چینج وي فرنټ ټو بیک بیک ټو فرنټ
فرنٹ ټو بیک معنا دا چې اول دی مخه پرین شي بیا دی شا پرین شي بیک ټو فرنٹ اول دی شا پرین شي بیا دی مخه پرین شي پیج سپریډشیټ خدا اصل کې دا د پښتو او انګلیش لیکلو لپاره استعمالېږي پیج سپریډشیټ یو شیټ کې څو پیجونه پرینټ کړي فور سمره فیشو ڈرا بارڈر بارڈر دی راش کرا دی نشی پیپر کوالٹی دی کم شکل کی بیس ٹی وی نارمل ون ڈرافٹ دی بلیک اینڈ وائٹ دی وی کلر دی وی فیشو دی من خطا سم پوی گئی بس دا ما کلوز ہی لگم چھ بدی کی بس پاتی شوی نی وی بیا رازم پیج سیٹ اپ تا پیج سیٹ اپ من میچ کلا کل کی زور تا کولے شم چھ پیپر تے انتخاب کم اے 4 بتا سور تا والے پورٹریٹ دی وی کلین اسکیپ دی وی لیفٹ نسم رسائز ور کے رائٹ نہ ٹاپ نہ دی سورس تا تزا کا کارن کے چھ تبر تا پرنٹر انتخابے پرنٹ پیج نمبر ہم رات پرنٹ کا اوکے بس کو فار ایگزامپل ذرا شما پرنٹ تا دیکھ بہت زیادہ انتخاب میں صحیح شما اپلائی بورتا والم بس نامی چھ کلوز کو بس ذرا شم پیج سیٹ اپ تا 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 بدی کار کڑے وی سورس سورس مانا دا دا کنا چھ کم ٹرین تا تا پیپر اوچھ تا کی اول نا دویم نا دریم نا سینٹ ان ای میل تا واڑ چھ دی ای میل پتر منی مل گرو تا سینٹ کی ہم کولا شی اباؤٹ ورڈ پیج ورڈ پیج بارے کی معلومات در گئی کوم ونڈوز دا کوم ورژن دے کوم یوزر انسٹال کرے دے ایگزٹ کدی کلک کتا تا بورڈ پیڈ ایگزٹ شی امید لرو چھ پتی پارٹ منی بوشی ویاس انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ پا بیا بلے ویڈیو کی وایو